بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله. ملګرو هیله مند یم چې روغ او جوړ استئ. راځو نن د CCNA دریم درس ته. په دې درس کې موږ د نیټورک کمپوننټس هارډویر پارټس باندې بحث کوو. دې کې موږ سره لومړی ډیوایس چې کوم دی هغه راوټر دی. راوټر موږ سره هغه نیټورکینګ ډیوایس دی چې هغه موږ ته ډیټا پیکټ فارورډ کوي د مختلف نیټورک مابین کې. موټر موږ سره هغه ډیوایس دی د کوم فنکشن وظیفه چې هغه دا ده چې موږ ته زموږ د لوکل ایریا نیټورک چې کوم ډیټا ده دا موږ ته انټرنیټ ته فارورډ کړي، یعنې زموږ د لین ټرافیک انټرنیټ ته ویسي. راوټر موږ سره په هغه پوینټ کې لګېږي چې هلته زموږ د لین اینډ دی، یعنې پای هغې نه خوا زموږ نیټورک د انټرنیټ سره وصلېږي. نو د راوټر مین فنکشن دا دی چې موږ سره د مختلف نیټورک ترمنځ څه وکړي، کمیونیکیشن، یا زموږ د لین نیټورک ډیټا ویسي انټرنیټ ته. راوټر چې دی دا لایر 3 ډیوایس دی او فنکشن آن لایر 3 دا معنا چې کار کوي په لایر 3 باندې، یعنې نیټورک لایر باندې کار کوي. د راوټر مختلف فنکشن دي. مین فنکشن چې کوم دی هغه د بیسټ پاث سلیکشن دی، یعنې لاره انتخابوي چې په کومه لاره باندې ډیټا ولېږي. based on routing protocol، انشاءالله به مو ویو چې کوم پروتوکول دی. بل فنکشن د راوټر چې کوم دی هغه نیټینګ دی، نیټورک اډرس ټرانسلیشن، یعنې د لین پرایویټ آی پی اډرس ټرانسلیشن کوي پبلک ته او پبلک آی پی اډرس ټرانسلیشن کوي پرایویټ ته. بل د دویم فنکشن دی. او دریم فنکشن چې کوم دی هغه موږ سره ایکسس لیس سیکیورټي فیچر دی. بل فنکشن دی سیکیورټي ایکسس لیس په واسطه باندې موږ کولی شو چې خپل انکمینګ او آوټکمینګ ټرافیک بلاک کړو یا ډینای کړو یا الاو کړو. نو د راوټر مین فنکشن چې دی هغه د ډیټا پیکټ فارورډ کول دی په مابین د مختلف نیټورک کې. کله چې موږ سره په خپل نیټورک کې خپل لین کې په خپله اداره کې ډېر ډفرنټ لین ولرو، مختلف لین نیټورک ولرو، نو یا ډفرنټ ویلین ولرو، مطلب یو اداره د هغه درې څلور ډپارټمنټ لري، برانچ لري، لکه آی ټي شو، ایچ آر شو، کمنډ ساینس شو، مختلف ډپارټمنټ لري. نو د هغې هر یو دپاره چې کله موږ سره خپل نیټورک وي، یعنې خپل ویلین وي، نو دې د ډفرنټ نیټورک د کمیونیکیشن دپاره موږ څه استفاده کوو؟ د راوټر. دا د راوټر مین فنکشن دی چې ترسره کوي چې هغه موږ سره زموږ پیکټ د ډفرنټ نیټورک مابین کې څه کوي؟ شیر کوي. دا معنا چې یو نیټورک نه پیکټ اخلي بل ته وړي، بل نه بل ته وړي. چې کله موږ سره نیټورک ډفرنټ شي نو هغه بیا خپله کې موږ سره کمیونیکیشن نشي کولی. د کمیونیکیشن دپاره موږ سره راوټر چې دی دا فرض واجب دی چې هغه د ترمنځ کمیونیکیشن ترسره کړي. موږ سره راوټر مختلف اقسام دي. کامنلی دوه قسمه راوټر موږ لرو، زیات مشهور چې دي. یو وایرلیس راوټر دی، بل موږ سره وایر راوټر دی. وایر راوټر چې کوم دي موږ سره مختلفه کمپنۍ سیسکو شو، جینیپر شو، هواوي شو، مختلفه کمپنۍ موږ سره وایر راوټر جوړوي، هغه کیبل والا. دا هغه راوټر دی چې هغه د مین فنکشن د دې دا دی چې دا موږ سره د مختلفو نیټورک ترمنځ کمیونیکیشن کوي او دا موږ سره په مختلفو اداراتو کې استفاده کېږي، په وړو اداراتو کې، غټو اداراتو کې، په آی اس پي کې. د نړۍ چې کوم دغه موږ چې کوم د نړۍ د انټرنیټ سره وصل یو، د دې ټولو بیس په راوټر باندې دی. معنا د افغانستان ټرافیک چې پاکستان ته وړي، پاکستان نه امریکا ته وړي، امریکا نه هند ته، ټول نړۍ چې کوم د وصل ده موږ سره د راوټر په واسطه وصل ده. یعنې آی اس پي چې دي، ګلوبل آی اس پي د موږ سره د راوټر په واسطه وصل دي او دا ټرافیک د مختلف نیټورکو چې کمیونیکیشن کوي دا راوټر په واسطه کېږي. او دا هغه مشهور کمپنۍ چې کوم د سیسکو تقریبا 85% 50% نیټورک چې کوم د راوټر استفاده کېږي هغه سیسکو کمپنۍ دی. مختلف سیریز دي، 3800 او 2200 او 9000 9900 مختلف سیریز دي. دا هغه د سیسکو د کمپنۍ د راوټر هغه فرنټ شکل دی چې دا هغه مخامخ شکل دی فرنټ، او دا موږ سره بیک شکل دی. بیک کې موږ سره دغه مختلف پورټونه دي. دا ایترنیټ پورټ دی موږ سره RJ45، دا موږ سره SFP پورټ دی کوم چې فایبر اپټک کیبل لپاره استفاده کېږي، او دا موږ سره کنسول پورټ دی چې موږ کولی شو خپل راوټر د کیبل په واسطه باندې منیج کړو. CLI موډ په واسطه باندې چې کوم سره راوټر کمپیوټر سره وصلېږي
کنسول کیبل په سمانه اکسلري چې په خوا سره موډم کمیونیکیشن لپاره استفاده کېده اوس نه استفاده کېږي دا هغه پورت دی دا بل پورت چې دا تاسو دا منیجمنت پورت دی چې کله موږ غواړو خپل راوټر د نیټورک د لارې منیج کو اس اس ټي ال لارې منیج کو یا غواړو چې ګرافیک اکسس کو د منیجمنت پورت په سمانه یو بي پورت هم پکې شته دا راوټر هغه شکل جوړ کړی بل موږ سره وایرلیس راوټر دی مختلفه کمپنۍ سیسکو کمپنۍ هم جوړوي موږ سره چې لیکسس په نامه دی ټي پی لینک کمپنۍ ډیلینګ مختلف کمپنۍ دي د وایرلیس راوټر اصل مین فنکشن دا دی د دې اصل موږ دا وایرلیس راوټر چې دی دا موږ د انټرنیټ اکسس لپاره استفاده کوو چې کله موږ غواړو په یوه اداره کې موږ صرف د موبایل لپاره د وای فای اکسس لپاره دا موږ استفاده کوو او دا نیټینګ دا کارونه هم کوي موږ سره او دا کار دی چې موږ سره د یو نیټورک چې کوم دی یو لین نیټورک والی یو انټرنیټ ته ویسي او بیا دا موږ د انټرنیټ موږ سره کمیونیکیشن وکړي دا هغه فرنټ شکل دی او دا موږ سره بیک شکل دی د راوټر د وایرلیس راوټر یو فرق د وایرلیس راوټر او وایرلیس ایکسپانډ ترمنځ دا دی چې وایرلیس راوټر کې موږ سره د طرف دی چې وین پورټ لري موږ سره یو سب پورټ ته د لین لپاره هم لري دغه سرور پورټ ته ښکاري دا ایترنیټ پورټ په وایرلیس ایکسپانډ کې به دا موږ سره نه کې به موږ سره یو وین پورټ خلاص چې کوم د انټرنیټ لپاره دی هله موږ د مرګ چې وجو موږ خو وګرځي